داستا تصویر دی که دا غزل دی داستا تصویر دی که دا غزل دی نقطه د خال دی پکې خلل دی او تا چې سپړاو دی د زلف ول دی تا چې سپړاو دی د زلف ول دی جوړ پکې غلی راته اجل دی او شعر دی چې زلف کړه ټولې چې سپین سبا شي زلف کړه ټولې چې سپین سبا شي نمر په افق درته ماتل دی او شعر دی چې د پسرلی پشپو کې راشه د پسرلی پشپو کې راشه د تنیمګړای مې پروت غزل دی او څوک د ازله ته لوی پیدا کړي څوک د ازله ته لوی پیدا کړي څوک د فلک په ژرنده دل دی او مولا که ډیر کړي نصیحتونه مولا که ډیر کړي نصیحتونه خوله یې خلوت ته زړه یې غوجل دی او مقطع ده چې مظلوم سترګې واړوم چاته مظلوم سترګې واړوم چاته هر څوک د سپینې کوکۍ مې غل دی په غزل مطلب ده چې مینه جنون شي چې بیلتون راشي مینه جنون شي چې بیلتون راشي او عاشق مجنون شي چې بیلتون راشي او زمونږ په مینه کې د ستا رقیبه زمونږ په مینه کې د ستا رقیبه ګوره لمسون شي چې بیلتون راشي او لیونی نه وي خو سودا یې واخلي سر په زنګون شي چې بیلتون راشي او زما او ستا په یارانه کې صنم زما او ستا په یارانه کې صنم څنګه سمون شي چې بیلتون راشي او د سرې اور وي نوی نوی مینه د سرې اور وي نوی نوی مینه بیا جګر خون شي چې بیلتون راشي او د پردو خپلو بېلتان آشنا د پردو خپلو بېلتان آشنا مخ را نستون شي چې بیلتون راشي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه عنوان دی خیبر چې د پښتانه زړګي سر دی دغه خیبر دی دغه خیبر داش کاڼي نه دي ټول سیمه زر دي داش کاڼي نه دي ټول سیمه زر دي څه دي لالونه او څه ګوهر دي هم زمرود دي هم لاجبر دي ډېر زیات غني دی که څو غرغر دی دغه خیبر دی دغه خیبر دی او خپل آیین دی خپل دستور دی خپل آیین دی خپل دستور دی په ټول عالم کې ډېر مشهور دی جوړ په ډېر عقل او په شعور دی هر چا لیکلی په زړه اکثر دی دغه خیبر دی دغه خیبر او بل هغه چې د سپېرو سترګو ناپامان شه ټول دښمنان یې هم په خپل ځان شه خدای حافظ و نگهبان شه د درست جهان ورته نظر دی دغه خیبر دی او دغه خیبر دی واره خبره د ننه پورې نه کوي ټیټه او نه کمزورې وینې یې کړلې په غریم تورې او د هر سړي په هر سړي ډېر اثر دی او دغه خیبر دی او دغه خیبر دی کابلیدي دي ډېره تیره ده کابلیدي دي ډېره تیره ده مرګی هم سیات افزا ده او هم جان افزا یې آب و هوا ده جنت نمای هر یا منظر دی او دغه خیبر دی دغه خیبر دی او که عالم ټول مهمان نواز دی د ویجروی یا بل انداز دی هر چاته مخکې یوګه او پیاز دی په دې اخلاص یې هر څوک خبر دی دغه خیبر دی او دغه خیبر دی او د ژوندانې یا بل اصول دی د ژوندانې یا بل اصول دی ترې د خبر ځوان و زور کول دی د پښتنو په منځ کې پول دی او بر تکابر دی در پېښور دی دغه خیبر دی دغه خیبر دی او په څو څو وارې دی جنګېدلی چېرته په شا نه دی راغلی
هرشمه ټول جهان منلی د باتوران د لښکر دی او دغه خیبر دی او دغه خیبر زل دی چې نور یم په مخونو کې مې وګوره رنګ یم په ګلونو کې مې وګوره او حسن او جمال ظاهر لباس ګڼم حسن او جمال ظاهر لباس ګڼم مینه یم په زړونو کې مې وګوره او تشه انګازه د ګنبد نه یم تشه انګازه د ګنبد نه یم ساز یم په تارونو کې مې وګوره او زه پټه مستی لرم سرور یم زه پټه مستی لرم سرور یم شیخ اب جامونو کې مې وګوره او تا ته که جمود د افغان ښکارم تا ته که جمود د افغان ښکارم خور یم په ملکونو کې مې وګوره او زړه کې پټ ارمان د پښتنې یم مظلوم چې دا واورم زړه کې پټ ارمان د پښتنې یم ورک یم په خیالونو کې مې وګوره زړه کې پټ ارمان د پښتنې یم ورک یم په خیالونو کې مې وګوره او شعر دی چې داسې یو بې ساسه خو مې مه ګڼه داسې یو بې ساسه خو مې داسې بې احساسه خو مې مه ګڼه داسې بې احساسه خو مې مه ګڼه درد یم په زخمونو کې مې وګوره او پټه مې جذبه په خاموشۍ کې ده پټه مې جذبه په خاموشۍ کې ده شور یم په سیندونو کې مې وګوره او مه ګوره په پوندو کې مې مه ګوره مه ګوره په پوندو کې مې مه ګوره حقل یم سرونو کې مې وګوره او اوسم د سپرلي د فطرتونو یم اوسم د سپرلي د فطرتونو یم مستو منظرونو کې مې وګوره او دوزړونو درزا د سترګو جنګ یم دوزړونو درزا د سترګو جنګ یم پټ یم په رازونو کې مې وګوره دوزړونو درزا د سترګو جنګ یم پټ یم په رازونو کې مې وګوره او پل د ماین ورک د یار کوڅه کې یم پل د ماین ورک د یار کوڅه کې یم او ورک یم په ګردونو کې مې وګوره پل د ماین ورک د یار کوڅه کې یم ورک یم په ګردونو کې مې وګوره او اخیری باندې چې علم یم هنر یم باوره زه علم یم هنر یم باوره زه نور په کتابونو کې مې وګوره